د انقلاب انځور. دلته اوږد انقلاب تیر شو، دلته ډیر زیات خلک مړه شول، دلته ټول کافران راغلل زموږ په وینو ښه ماړه شول، دلته ټول کافران راغلل زموږ په وینو. د شهیدانو او غازیانو کیسې، اومه برخه. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على رسوله خير الورى، اما بعد. محترمو ګډونوالو، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. الله تعالی دې وکړي چې روغ جوړ او خوش او خوشحاله بیاست. ژوندي طالب ته قبر کیندل. محترمو اوریدونکو، قاری عبدالخالق د لوګر ولایت د مرکز اړوند پادخواب شانه کلی اوسیدونکی د خپل رور د بندي کېدو کیسه په دې ډول راته وکړه. اشغالګرو او داخلي غلامانو به چې کله مجاهد ونیوي، په ډېر بېرحمانه انداز سره به یې واهه چې زیاتره مجاهدین به د وهلو له امله په شهادت ورسېدل. ورور مې عبدالرازق معاویه د مجاهدینو ملګرو لپاره کابل ته له خپل ملګري سره په یو موټر کې نظامي اجناس انتقالول چې په لاره کې له یوې هړاخیزه تلاشي سره مخ سول. په دې وخت کې یې ملګري له موټر څخه په بېطرفۍ ځان خلاصوي او معاویه په موټر کې پاته کیږي. ځان عسکرو ته داسې ورپېژني چې ګواکې زه د لارې یو مسافر یم، خو بیا هم نه توانیږي چې له عسکرو څخه په دې بهانو ځان خلاص کړي. نو مزدور عسکر مجاهد معاویه له ځانه سره تر پوستې وړي، تر خپلو ظالمانه شکنجو لاندې یې راولي، بیا تر زندانه وړي او داسې اوازې خپرېږي چې معاویه په شهادت رسېدلی دی. ما لیکوال چې له قاري صاحب څخه مې درسونه ویل، د قاري صاحب مدرسې ته ولاړم. پوښتنه مې وکړه، قاري صاحب چېرته دی؟ شاګردانو راته وویل د قاري صاحب ورور معاویه په شهادت رسېدلی دی. د مدرسې یو تن قاري رفیع الله مې راسره کړ. د قاري صاحب تر کوره ورغلو، هلته ډېر خلک ولاړ وه. قاري صاحب مې ولیدل، ورته ومې ویل معاویه شهید سوی؟ ویې ویل هوکې. د شهادت د قبلېدو دعا مو ورته وکړه، خبر مو ورته وکینده. خپل خپلوان یې هم ټول راغلل. په دې تکل کې وه چې جنازه یې له مزدور حکومت څخه راوړي، خو په دې وخت کې د کورنیو چارو وزارت له پاڼې یوه خبرتیا خپره سوه چې ویل یې یو تن ترهګر له نظامي مهماتو سره نیول سوی او د معاویه عکس یې هم ورسره پورته کړی و. نو موږ له دې وروسته باوري سوو چې معاویه نه دی شهید سوی بلکې ژوندی دی. له مزدور غربي فکر حکومت سره په ظالمانه زندان کې شپې ورځې صفا کوي. له اختره وروسته به یې ګورو. قدرمندو وروڼو، امیر افغان د خپل ورور د شهادت واقعه داسې راته بیان کړه. زما ورور شمس الدین په باباګي مشهور و، سپین ږیری و، عمر به یې تقریبا 80 کاله و. د رمضان مبارک 28مه وه. پادخواب شاني بازار ته تللی و، یوه وړه ماشومه هم ورسره وه. له هغې خوا بیرته راغله، په غونډۍ راختلی و. زموږ لاره بازار ته په غونډۍ د پوستې تر څنګ وه. پوستې ته نږدې د اردو عسکرو ډزې ورباندې کړې وې. یوه مرمۍ لګېدلې و، هلته لوېدلې و، د حرکت نه و. هغه ماشومه ما ته راغله، ډېره ورخطا ښکارېده. زه په دې وخت کې د خپل باغ څخه راغلم. په نیمه لهجه یې راته وویل کاکا ولګېد. زه سمدستي ورغلم. نور کلیوال هم را روان وه، هغوی لیدلی و. ما یې د ځای پوښتنه وکړه، راته ویې ویل له پوستې سره نږدې لګېدلی دی. موږ غونډۍ ته وختلو او د اردو عسکرو ډزې راباندې وکړې. نږدې یې نه ورپرېښودلو. ورور مې ژوندی و. زه تر کلیوالو لږ ورمخکې سوم. ورور مې سر راپورته کړ. زه روان سوم. له پوستې بیا ډزې وسوې، په سینه یې وویشت او شهید یې کړ. زما له وجوده دمه ولاړه، پښې مې کار نه کاوه. تر ما یو ماشوم ورمخکې سو، ما ته یې راږغ کړ چې ورور دې شهید دی. د اردو عسکرو غږ را وکړ چې مه ورځه، کنې تا هم ولو.
ما ورته وویل هغه مو شهید کړ. ما هم وولي. زه په ډېر تکلیف وروختلم او د ورور سترګې مې لږ خلاصې پاتې وې. کله چې ما غږ وکړ ورور مې بیا سترګې پټې کړې. پوستچیوالو نارې راوهلې، ویل یې ژر یې یوسئ کنې تا هم ولو. ما ورته وویل ماشوم خو نه دی چې په شا یې کړم، لږ صبر وکړئ. نور کلیوال یې نه راپرېښودل. 3 کسان راغلل، یو کټ ورسره و. په کټ کې مو راواخیست. موږ شهید د ولایت مقام ته یوړ چې د دغه وحشت پوښتنه ترې وکړو څه جرم یې کړی و. دا خو سپین ږیری و. موږ ته دننه مقام ته اجازه را نه کړه. 3 ساعته مو د شهید کټ د مقام مخې ته ایښی و. موږ احوال ورولېږه چې که زموږ غم ونه خوړل سي، زموږ اواز څوک وانوري، موږ به مظاهره وکړو. والي احوال راولېږه چې 2 کسه دننه راسي، نورو ته اجازه نسته. ما ته د تلو اجازه را نه کړل سوه. ویل یې چې ته مه راځه. 2 سپین ږیري ورغلل، هغوی ته یې ویلي وه چې اوس شهید ښخ کړئ، د اختر ورځې دي، بیا به له اختره وروسته خبرې کوو. موږ راغلو چې شهید ښخ کړو. اردو راته وویل چې دلته یې مه ښخوئ. موږ ورته وویل دا مو خپله هدیره ده، چېرته یې ښخ کړو؟ بیا یې وویل چې زیات خلک به نه راځئ. څنګ ته چې مو شهید ښخ کړ نور یې تلاوت او دعا ته هم نه پرېښودلو. د شپې دروازې راټکولې. هغه ماشومې ته همهلته تکلیف ورپېښ سوی دی، تر اوسه علاج نه دی سوی.